نجي دغه تصویرونه زمانه دي نجي دغه تصویرونه زمانه دي دا بدل دي دا مخونه زمانه دي دا چې ستا په زړه د پهو په شان لګي دغه ستا دي دا لفظونه زمانه دي دا جدا ده ما ته ټول په یاد یاد دي خو بسته کې کتابونه زمانه دي.